اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستان سنگ خیز ایم زاید کمال یوٹیوب چینل سرا تاس تو پتہ رہا چلے عمران خان پریس کانفرنس شروع دے آغا پکے دا آزادی تحریک چکم آغا دا یومیاش چالیس روزوں تحریک شروع کرے ہو چکم آزادی مارچ کو اسلام آباد طرف تا فائنلی آغا آغا تاریخ ورکو او انشاءاللہ دا دے اغلو ڈاکوان و خلاف پا 25 تاریخ بروز بدو اسلام آباد طرف تا حقیق آزادی مارچ کی گی نو تاسو ټولو ته دعوت دی تاسو ټولو دوستانو ته چې کوم هغه پی ٹی آئی سره تعلق ساتي نه ساتي یا سول سروینٹس دي نو هغې ټولو ته دعوت دی چې په دې دغه کې شرکت وکړي او په دې آزادی مارچ کې شامل شي په 25 مئی 2022 باندې عمران خان کال ورکو او ان شاء الله دا حقیقي آزادی مارچ به یو تاریخي مارچ وي تاسو به ګورئ چې ان شاء الله د 20 نه والا 25 لاکھ پورې خلک به ان شاء الله دغه ته راځي ان شاء الله اسلام آباد طرف ته مارچ کوي او دا خلک پر راځي ان شاء الله تعالی نو تاسو ټولو ته دعوت دی چې په دې مارچ کې شرکت وکړي ان شاء الله او په دې حقیق آزادی کې ټول شامل شي او راشي نو ان شاء الله دا نوی پاکستان او د حقیق آزادۍ آغاز به په 25 مئی 2022 د اسلام آباد نه کیږي نو د پاکستان هر خلکو نه به ان شاء الله خلک راځي مهرباني